خو دلته اصل کې د تفتازاني په نسبت باندې تجنیس وایي ورته چې په یو سنټنس او په یو جمله کې د یو شان لفظ دوه معنی ووایي چې دوه ځله استعمال شوی دی د یو شان لفظ دوه معنی ووایي چې یو شان استعمال شوی دی یا د یو شان لفظ یوه معنا ووایي خبره مې پوهېږي نو زمونږ استازو د جامع سر ډاکټر جابر رحمه الله هغه د بلاغت به مونږ ته وی څه به وي نو په دې بلاغت کې خوږې خبرې هم ډېري صحیح الترش پکې هم وي ترش پکې هم وي تاسو مقامات کې خرافات نه دي ویلي د مقامات خرافات مونږ ټول ته یاد دي صحیح نو هغه یو ځل هسې په تسلسل د لیکچر کې او محاضره کې هغه وي او ترجمه کوم به زه نه تاسو ټول په ترجمه پوهېږئ او که نه پوهېږئ نو بیا ځان له شي ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفکروا ما بصاحبکم من جنه دو شی یا په ځان له سوچو کوي بیا صحیح شو که نه ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفکروا ان هو الا نذیر بین یدی عذاب شدید دغسې ده که نه قاری صاحب وی قرآن یادول دا قرآن ما ته ټول یاد دی خو شعبانی قسم یاد دی راته رمضانی راته نه دی یاد دی وی رمضانی کا یو رمضانی قرآن وی یو شعبانی یاد وي ټول خو ګډ وډي که نه زه تسلسل سره وکړم بیا وام صحیح شو او په درس کې مولوي صاحبان دي څوک د مولانا تقي صاحب شاګردان دي څوک د علوم دیوبند فاضلان دي څوک مولانا مفتي رضا الحق صاحب شاګردان دي څوک د ډابل فاضلان دي نو درس ته راځي نو مختلفو دروسو ته نو زه په درس کې کله کله نه آیت تپوس کوم هغه زه تپوس کوم وام مولوي صاحب دا آیت هغه ګډوډ شي حالانکه حافظ دی او عالم هم حافظان دي او عالمان هم دي نو هغه ګډوډ شي نو زه ورته هم دا تاسو باندې ویلې وایي بس چې ته تپوس وکړې هغه ټول قرآن د ذهن نه وځي د مفتي محمود صاحب رحمت الله علیه د هغه یاد کې کانفرنس په ډي ای خان کې غالبا 84-85 به و صحیح نو موږ هم تللي نو او هغه درس شروع شعبان میاشت وه نو بس ټول طالبان را سره وو دوه درې بسونه هم بوتلي نو ډي خان کې هلته هم را روان شو ماښام ناوخته چې را روان شوم په لاره د علاقه د لاچي وایي ورته څه ورته وایي نو دې لاچي خوا کې هغه ډرایور اواز وکړي قاضي صاحب ما وی ډاکوان دي زما یو د ترور زوی د پرنسپل دی نو هغه سره په دې سیټ باندې ناست نو هغه ورته وی حافظ صاحب وی ها وی سوره یاسین وایا خاطر ازاله لپاره موږ څه وایو وایي که نه وی سوره یاسین وایا نو هغه ورته زما د تور زوی نوم د نورالوهاب صاحب هغه ورته نورالوهاب صاحب آیت کرسي مې درې ځله شروع کړه هغه ته ذهن نه ووته سوره یاسین یاد ہے آیت کرسی میں دو ځله خطا محترمو عرض میں کو استاذ خدمت کے کہ اوس سمې ویل ادفع چې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين څوک د زیات ښایسته د هغه چانه او مونږ وایو من د استفهام متضمن د معنا د نفي له من د استفهامیه خو متضمن د معنا د نفي له نو مونږ ورته وایو لا احد احسن من الذي ومن احسن قولا ممن دعا الله تعالی دې زدا چې راغلم دې کرت نو دغه یو دعا بار بار بیاناتو کې کوم مرګ ته وام دعا وکړي چې خدای قرآن منکر نه باسي مون خدای دې قرآن کې ورنه باسي یار دا دوره بهترین خوږ شی دی چې پکې ورننوځي ادا کې درنوځي نو دا ډېر کمالي شی دی د شیخ حضرت مولانا حسین علی رحمت الله علیه متعلق علامه انور شاه صاحب حضرت مدنی او مولانا احمد علی صاحب لاهوري درې اساطین امت چې هر یو د خپل میدان شاه سوار دی هر یو د خپل میدان بلکې هر یو جبال العلم دی استاد محترم حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب نور الله مرقده صدر صاحب مرحوم هغه به کله د شیخ الاسلام ذکر کو تجیب حدیث کې پیش کوله وی به شیخ الاسلام د ځان سره یاد کې شیخ الاسلام تقی الدین احمد ابن محمد ابن عباس ابن تیمیہ رحمه الله هغه فرمایي هر وار به داسې اهتمام سره
بیا یو ځل ذکر وکړو وی دا جبال العلم دا څه شی او تاسو ته بله خبره وکړم جبال العلم دومره ډېر کتابونه لیکلي دي یوه فتاوه یې 23 جلده ده فتاوه د شیخ الاسلام څومره ده پوره یو الماری پې ډکېږي نور کتابونه خو یې ځان لري خو عمر ټول 45 سال د ده عمر چې وفات شوی یعنې ځوان وفات و صحیح اوس تفرداتو سره زموږ اختلاف شته رد پې هم کوو چې شیخ الاسلام تفرد دی څه وایو هر لوی عالم چې وي د هغه تفردات وي او وجه دا ده چې د هر لوی عالم علم دوره وسیع شي چې د هغه ذهن او دماغ هغه ته رایه ورکوي نو چې هغه رایه ورکوي نو هغه دا هم خیانت ګڼي چې زما ذهن ما ته دا وایي چې دا ووایه نو که پټې ساتم نو من کتمه علما علمه الله الجم بالجام من النار نو هغه د هغې اظهار وکړي اوس دا بله خبره چې کله به رایه د جمهورو خلاف وي نو چې د جمهورو خلاف وي نو موږ څه ووایو موږ پې سره جنډه ولګوو څه پې وکړو سره جنډه پې ولګوو چې دا ځای د خطرې دی دا څه دی سره جنډه د خطرې په ځای لګي نو هلته مونږ سره جنډه ولګو چې دا شیخ الاسلام تفرد دی خو زمونږ مصیبت دا دی چې مونږ یو لوی عالم په یو مسله په دوه مسلو چې څوم کافر کړی دی تر هغې پرېږدو نه ما اوس ذکر کوم شیخ القرآن حضرت مولانا غلام الله خان صاحب رحمت الله علیه هغه بیان کې یعنې همیشه مې مختلف بیاناتو کې دا خبره کوله وی دا خو ځان له خپل اندازو جلالي اندازو څنګه انداز اور وی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر کھا کھا کے لوگوں کو مسلمان بناتے رہے ہم حلوہ کھا کے لوگوں کو کافر بناتے رہے ہیں نمون گوئے نعرہ تکبیر نو بس د دې کافر جوړولو لوگوں د خدای ته وګورئ ځان راټینګ کړئ خلک کافران کوئی ما زه او ډاګی مولوي صاحب یو ځای ته تللي بیان له الحمدلله صاحب رحمه الله بلکې یو ځل داسې و چې زه راغلی امریکې نه زه لاړم د ډاګی مولوي صاحب ملاقات نه قاري صاحب او قاري عبدالله صاحب دوی په خپل ترو رالل بس دا دروازه کې یو ځای شو یاد دي او نو چې وردن نه شو نو مولوي صاحب سره کېناستو نو ویې وی تاسو په اتفاق یو ځای شوئ که اتفاقا یو ځای شوئ ځکه د علماو اطلاقات خو عالمان نه وی تاسو په اتفاق رالی یو ځای که اتفاقا یو ځای رالی ما بس زموږ اتفاقا یو ځای رالو صحیح ما پته نشته قاري صاحب د ما سهار خو ما سره راغلی بیا به چېرته بل خوا تللي دی جوړ زه روبای ودرېو نو هلته چې بیا هلته راتلل زه هم لاړم نو بس هلته اتفاقا یو ځای شو نو بهر تقدیر زه او هغه یو وار یو کلي ته بیان له تللي نو ماښام روټۍ چې مو خوړه داسې سارا ته مو لږ چکر لګو چې لږ صحیح چې تغده تمده او تعشى تمشى عرب وایي چې تغده تمده د غرمې ډوډۍ چې وخورې غونډې قیلوله وکړه او تعشى تمشى صحیح لږ غونډې وګرځئ لکه ورپسې لویه اوږده شپه را روانه ده نو داسې ګرځېدو نو یو نعت خوان صاحب نعت شروع په لاوډ سپیکر باندې او موږ واپس جومات ته را روانو نو هغه وی اول دا ده چې کافران به ځي دوزخ له او بیا ملګري د شیطان به ځي دوزخ له او سودخواران به ځي دوزخ له او بلمازان به ځي دوزخ له او فلانکان به ځي دوزخ له داسې یو سلسله شروع کړه نو مولوي صاحب ما ته قاضي صاحب ما ها وی دا جهنم ده چې برتی کوي دا څوک دی دا جهنم ده چې برتی شروع کړه دا څوک بهر تقدیر عرض مې کوم د تاسو خدمت کې چې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين لا احد احسن هیڅوک هم زیاته ښایسته خبره نشي کولی د هغه چا نه چې څوک دعوت الی الله ورکوي ځکه الله دا د هر څه نه ښایسته دی که نه دی لږ زور سره نو ده طرف ته رابلنه د هرې بلنې نه ښایسته ده ومن ښایسته ورته چې رابلې دا بلنه ښایسته ده ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين دوست راتلم نو مطالعه مې کوله هغې کې مې یو نکته وکته نو ما تاسو سره به شیر کړم حضرت علی رضی الله تعالی عنه فرمایل وی همیشه داسې عالم سره کېنه چې د شک نه د یقین ته راوباسي د ریا نه د اخلاص ته راوباسي د تکبر نه د تواضع ته راوباسي د عداوت نه د نصیحت او خیرخواهۍ طرف ته راوباسي د دنیا د لالچ نه د بېنیازه کوي د رحمت خداوندي نه د ناامیده کوي نه
د تدبیر نه بې نیازه کوي بلکې د تدبیر اهمیت ستا ذهن کې اچوي په نافرمانۍ دله حوصله نه درکوي او د قرآن نه علاوه بل شی طرف ته دعوت نه ورکوي نو بس عالم ته دا کرایټیرین او دا معیار ورته جوړ کړه نو بیا چې هغه سره کښېنې نو پرواز به دې شروع وي چې هغه سره کښېنې پرواز به دې شروع وي الوځې خدای دې مونږ خپل طرف ته والوځئ تاسو ټول امین وایئ نو یو کس غلی شو ما خدای دې مونږ بل ځای مې دا خبره کوله ما الله تعالی دې مونږ طرف ته والوځئ الله تعالی دې مونږ خپل طرف ته والوځئ نو هغسې امین امین ډېر کول په دې دعا غلی شه نو ماته بیا بیان نه بعد تپوس کوم تا خو وی دا خدای طرف ته خو سړی اله الوځي چې مړ شي ما پې ځکه امینو نه وي چې باید ته خو مونږ مړه کې صحیح ما ورته ویم نه ژوندی چې هم یې خدای طرف ته الوتی شي ژوندی چې مولانا قاسم سے پرون نبل ورځ د علوم شهرګړ ته لاړم هلته بیان نو هغه راته په دا چې مشکله نه وي یو طالب دی دوره حدیث کې مسجد الرحمن صاحب دا لطیفه تا لپاره هم ده ته به یې هلته نقل کړي صحیح او ورته وایي چې په سند متصل او سند عالي دی ډایرکټ مې د مروي عنه نه اورېدلې ده نو مولانا قاسم صاحب د طالب وی چې خوب مې لیدلی نو ما څه وی قیامت دی نو فیصله وشوه نو جهنمیان جهنم طرف ته روان دي او جنتیان جنت طرف ته نو وی کتل چې مولانا صاحب دی قاضي صاحب دی نو دی دواړه جنت طرف ته ډېر تیز تیز روان دي یا جنت ښکاري ما الله دې مونږ بوځي نو خو اوس نه زما لا ډېر زر اراده نشته جنت ته راتلو ډېر زر مې اراده نشته ما قاسم وری شته وای ما اوس مې لا اراده نشته صحیح نو وی دی دواړه ډېر تیز تیز روان دي خو قاضي صاحب ته مخکې دی او مولانا صاحب ورپسې دی نو وی مونږ اوازونه ورکو خو دی نه په شا ګوري نه مونږ ته ودرېږي نو ما ته وی چې د شیخ صاحب تعبیر څه دی ما ورته نور تعبیر باندې خو نه پوهېږم خو دا یو تعبیر مې ذهن ته راځي نو چې دی دلته د طالبانو میز کې راګیر شي تاسو یې تیښتې له راولئ نو چې هلته ورپسې طالبانو اواز کړو نو دی ووېرېدل چې که اوس دلته راګیر کړو جنت ته پاتې شو صحیح نو ما ورته ما دا بل تپوس وی دا یې رانه هم تپوس وکړه چې قاضي صاحب ته مخکې ولېدی او مولانا صاحب ورپسې وروسته ولېدی نو ما وی ما دوه خبرې کولی شي اوس نه ما مخکې د هغه بدن دروند زما بدن خو همیشه سپک دی سپک سړی ګړه او ما اوس هغه لږ کمزوري شوی هم دی نه دی کمزوري شوی صحیح نو ما دې وجې زه الحمدلله په صحت کې مغلی دی خدای صحت ورکړي نو بهر تقدیر عرض مې کوم ستاسو خدمت کې دا خبره هم دا درته یاده کړه کنې بیا دې کیسټ نه یاده کوي ځکه دا کیسټونه چې دا وجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا دا هر څه ریکارډ کوي نو څه کوي دا هر څه ریکارډ کوي نو الله تعالی فرمایي چې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا هیڅوک زیات ښایسته نشته د هغه چانه چې دې دعوت ورکوي الله طرف ته دعوت الله دې موږ له توفیق راکړي چې دا ورکوو خو دعوت مؤثر ثابتولو لپاره وعمل صالحا دعوت مؤثر د دې معنا دا نه ده چې ستا عمل صالح نه نو دعوت الله طرف ته نشي ورکولی ځکه دعوت دوه مسلکه دي پکې ما تاسو له کتاب لیکلی دعوت اور طریقې کار چې دعوت فرض کفایه ده که فرض عین دی فرض کفایه ده که فرض عین دی نو ما پکې محاکمه کړې ده که څوک وایي فرض عین دی څوک وایي فرض کفایه ده نو ما پکې محاکمه کړې ده ما څوک چې د دین په څومره حصه پوهېږي نو تر هغې پورې دا فرض عین دی بس ضابطه ختمه شوه نه ما چې د دین په څومره خبره باندې یو سړی پوهېږي تر هغې حده پورې دا دعوت په هغه باندې فرض عین دی ځکه چې ته په دغه شی کې خوشحاله یې چې عملي کړی دی پوهېږي پې نو بیا باید چې ځان له ملګري پکې پیدا کړې نو صحیح ما کم از کم دا خپله عقیده د جوارګر عقیده خو جوړه کړه جوارګر پېژنې قماربازۍ والا څه والا نو یو قمارباز و نو هغه وایي چې مونږ جوارګر یو خدای د خلکو ښځې هم جوارګري کړي صحیح نو چې ته د دین په کومه مسله باندې عمل کې نو وایي خدای دې دا ټول خلک په دې باندې عملي کړي نو بس د هغې دعوت به ورکولی به خلک عملي کېږي نو وی فرمایل چې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله دا تاسو طرف ته مخ ځکه چې تاسو وایئ چې اصحاب الیمین مونږ یو ته اصحاب الشمال ته ګورئ
ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. حافظ شیرازی شعر میں پڑھو چ قافلے چاہتے یاد جزاک اللہ. حافظ شیرازی ہوئی وے قافلے چ د یمین شمال بلیگی اے حافظہ تب عمل دکم کاروانے. اللہ تعالیٰ دے منگا د یمین مرگری کی دا یمین شمال نه ادم دا ټول جنتیان دي منگا به ټول جنت ته ځو زوبه کنه. زمانه کې اول درګه کې ناستم هغه بیا داسې په خبرو کې ذکر وکړو کله چې مونږ جنت کې یو تاسو خبر سړي څه خبرو کا پرات کو ودا چې کله مونږ ټول جنت کې یو ناغه ورته بابا وي ته خدا خبره داسې حتمی یقیني کله چې فیصله د جنت شوی ده چې مونږ کله جنت کې یو نو دا خو یقین ولا خبره ده ودا خو ته داسې کله چې یقیني ده چې مونږ به جنت کې یو ناغه وي مولیان صاحبان وایي چې جنت دوره لوی دی دوره لوی خلک ولني پکار ناغه ورته خلق ولا پکار یو سبا کوي فرعون نمرود بوله بوزي وی نه نه خو مونږ بوله بوزي کله مونږ ویل دا مونږ به ټول جنت ته صحیح شو. یو په خوا یو بابا او ناغه با د سپلو راواله تر پټکی پورې به ټول ځان شین کړو سپلای به مشنی وي جامې به مشنی وي مونږ ورته شین توتا بابا وي هغه سره به لاټین درازه به هم بل کړو په سر به سره بستر وا او ګرځیده با صحیح لږ دماغي مسله هم وا نو بیا یو جماعت کې شپه بل جماعت کې بیا دا زینو چې موږ به وشنه دی او پاسه دی تاسو لکې نه نو بیا به بیان شروع کړه خبرې ذکر نه هغه به وي موږ کوي فلان کې ډینګلې او موږ کوي ادا سه به وي نیکان شي نو بیا به داسې کول داس وي مونږ نیکان ځان پته وي مونږ نیکان مونږ به ټول جنت ته ځو منافقین به ټول جهنم ته نو زمونږ یو عزیز بوډا بابا هغه ورته خدای دې وبخنو مونږ تا ته ناس یو منافقان در راوړو ته جهنم ته مولېږي. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. ځکه راغلی نو اکثر چې چېرته په سفر یم نو زه مونځ د ماسپښین 2:30 بجې کوم نو دې وجې ګاډی ته بیا ګورم چې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. دا کس نه زیات خیسته عمل نشتا عمل والا نشتا چې څوک الله طرف ته دعوت ورکوي عمل کوي صالح وقال انني من المسلمين او هغه دعوی عمل سره ثابتې چې زه الله ته ګردن نهاد یم. نور پسې فرمائی چې ولا تستوي الحسنه ولا السيئه. نو ښه عمل او بد عمل برابر نه دي کې خبریت څه خبره شته دی باندې غرض پوهیږي ښه عمل او بد عمل خپل کې برابر نه دي. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثرة الخبيث. دی باندې غرض پوهیږي اباري خو اخبار کوي څه کوي زمون په علم کې اضافه کوي نو دا الله په کې ذکر تکرار کړی دی چې ولا تستوي الحسنه حسنات په خپل با کې یو بل سره برابر نه دي ولا السيئه سيئات یو بل سره برابر دي. حسناتو کې مدارج دي او په سيئاتو کې هم مدارج دي. حسناتو کې مدارج دي او په سيئاتو کې نو بس یو درجه ته خیر چې په حسناتو کې یو سایډ د عبادت او بل سایډ د دعوت نو دلته منطبق کوي چې عبادت او دعوت خپل کې برابر نه دي. عبادت او دعوت ځکه عبادت دا حسنه ده لازمی او دعوت حسنه ده متعدی. په عبادت باندې ته ځان بچ کې د الله د عذاب نه په دعوت باندې خلق خدا بچ کې د الله د عذاب نه. خیر الناس بلکې شیخ جیلانی رحمه الله دا آیت چې یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى او انسانانو او د آدم علیہ السلام اولادا من تاسو پیدا کړی د یو نارینه او د یو زنانه نه. نو یا خو هغه اصل مراد د آدم او حوا من ټول انسانان د چا اولاد یو د آدم علیہ السلام او د حضرت حوا نو انسانان یو سیو د انسان د 10% انسان دی
که یو سړی میجر دی 3 فوټه دی هغه هم انسان دی او که 2 فوټه دی هغه هم انسان دی که یو سړی تک سپین ښایسته دی هغه هم انسان دی او که تک تور دی او که یو سړی ښځه نو هغه هم انسان دی او که سړی دی نو هغه هم انسان دی. نو دا انا خلقناکم دې ته وایي مساوات انساني. صحیح ورته نو الله فرمایي یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى یقینا موږ تاسو پیدا کړی من ذکر د یو نارینه نه د یو زنانه نه چې آدم او حوا دي یا د یو نارینه او د یو زنانه نه چې استا خپل مور او پلار دي. ځکه هر انسان یو پلار یو مور لري که د چا پکې دوه مشته نو که چا ووایي چې زما پلاران دوه دي نو دی خو بیا دماغي ډاکټر له بوځي څه به کوي ورسره چې یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل. شعبه غټه قبیله ده او قبیله سب ټرایب ورته موږ وایو انګریزي کې ورته وایي سب ټرایب. دا ذیلي قبیله ده لکه پښتانه دا شعبه ده یوسفزی دا قبیله ده خټک دا قبیله ده خو شعبه څه ده پښتون نه پښتانه دا شعبه ده. وجعلناکم شعوبا دا غټې قبیلې ته وایي وجعلناکم شعوبا وقبائل ما تاسو شعوب و قبائل پیدا کړي لتعارفوا د باهمي تعارفو پیژنګلۍ دپاره ځکه نامې خو به مو کله یو وي. عبدالله به یو نامه د بلا ډېرو خلکو ده هلکه کوم عبدالله پښتون نه دی کوم عبدالله یوسفزی نه دی کوم عبدالله خټک نه دی. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم تکزور سره عند الله اتقاکم یقینا پتاسو کے زیاد معزز اور زیاد مکرم زیاد معزز دا سے دیر زړه پې نه خلاصېږي ډېر زړه پې نه خلاصېږي ځکه دا صفت مشبه ډېر کمتر چېرته په معنا د مفعول دی ځکه شهیرون په معنا د مشهورون. نو ټیک ده یو ترجمه ده دغه خو ما وې زیاد تر صفت مشبه دا قائم مقام د اسم فاعل راځي. څنګه راځي؟ زیاد تر صفت مشبه قائم مقام د اسم فاعل اگر چې فاعلیت پکې نه یو صفت کز ذاتی څنګه صفتی ذاتی نه ځکه ذاتی صفات یوازې د باری وي د بل چا ذاتی صفات نه ذاتی صفات یوازې د چای دا د باری ځکه هغه د هغه د ذات تقاضا وي. صحیح او ته که حسینې صفت مشبه نو خو خدای پیدا کړی نه او که جمیلې نو خدای پیدا کړی نه او که شهیر شوی نو خو خدای شهرت در کړی دی. نو ما وی دا اکرم دا جمع دا اسم تفضیل د کریم ده اسم تفضیل د کریم دی او کریم چاته وی با عزت او با کرامت او با وقار بندتا با عزت با کرامت او با وقار بندتا. نو اکرم ته اسم تفضیل دی. نو ان اکرمکم پتاسو کے زیاد با وقارا با عزتا با کرامت بندا دا اللہ پا نظر کے اتقاکم دا آغسو کے زیاد تقیوی آغسو کے زیاد تقیوی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. شیخ جیلانی رحمت اللہ علیہ آغای ترجمہ کری دا انفع خلق اللہ لخلق اللہ چه اکرم با آغسو کی انفع خلق اللہ لخلق اللہ چې د خدای مخلوق د پاره د خدای په مخلوق کې زیات نفع بخش وي. نو چې څوک د خدای مخلوق د پاره د خدای مخلوق کې زیات نفع بخش خیر الناس من ينفع الناس نو دی به زیات کریم وي نو دی به دا به زیات کریم وي. نو محترمو عرض میں کوله تاسو خدمت کې چې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. حسنات خپل میچ کې برابر ندي حسنه فوق الحسنه سیئات خپل میچ کې برابر ندي سیئه فوق السیئه. نو اس عبادت بہترین شے دے خداوت دیر بہترین شے دے دانا چاہے پر عبادت پرے دے خو عبادت بہترین شے دے خدا ستا ذاتی فائدہ دا تو چٹول اس پر منظور ہے کہ نماتے ایسا فائدہ دا خدا ذاتی فائدہ دا
خو که ما ته د خیر یو خبره وکړه هغې طرف ته دې وبللم ما قبوله کړه نو فایده یې ما ته راکړه نه ده لږ زور سره دغسې ده نو د دعوت فایده متعدي ده د عبادت فایده لازمي ده نو فرمایي چې ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن ادفع بالتي هي احسن اوس دا التي موصول ده دلته کې دا التي موصول ده څه چغې وی دې ځای څه شی دی دې ځای وی څه شی دی هغه چېرته پټ راوباسه صحیح نو مونږ وو چې ادفع بالطریقة التي او بالخصلة التي هي احسن السيئة پاغ طریقه باندې یا پاغ خصلت باندې چې هغه ډېر بهترین دی پاغې باندې سیئه دفکه په حسنه نه په احسن ادفع بالتي وجه ځکه چې ته کله دعوت ورکې نو د دعوت تقاضا یې دا ده چې دا د حسن وي دا د څه وي دا د حسن وي ځکه هو فرمایل ومن احسن قولا ممن دعا چې دا حسن دا د دعوت ذاتي صفت دی یا کس ذاتي دی نو دی به حسن وي خو که اوس هغه طرف نه رد عمل راغی ته خبره ښه کې خو سړی پرې غوسه شو خبره ښه کې خو سړی پرې غوسه نو اوس ته به څه کې ته به هم غوسه کې ورمنډه کې دا هغه کمعقل سړي نکاح به دې نه جوړې یو کمعقل هلک و د مور پلار یو زوی او ډېر لوی جاګیردار و نو هغوی وی واده به ولو نو مور به وي واده پلار به وي دا کمعقل شی دی په واده پوهېږي که نه پوهېږي نو هغې وی ډېره مو روانېږي څه مو کېږي نسل مو روانېږي نو د واده انتظام یې وله وکړو نو واده انتظام یې وکړ مول سید الرحمن صاحب یا قاري صاحب یې نکاح له بوت نو چې نکاح له یې بوته نو هغه پلار یې ورته وی زما دا زوی ګور د اپر چیمبر خالی دی صحیح الطبقة العليا خالية عن المخ طبقه عليا د عقل نه خلاص دی صحیح نو پوهې که چې دی به څه کوي نکاح څنګه تړلی شي نو اوس مولوي صاحب غریب هم هغه وي چې خدای څنګه یې پوهې کړم ورته بچی چې زه څه وایم نو هغه وایه یعنې معنا یې دا چې زه سوال کوم د هغې جواب وی چې زه څه وایم نو هغه وایه صحیح شو نو دی هم سلفي و بس لفظ یې څنګه چې ونه هغه شانې واغسته سلفي حضرات څه کوي لفظ هغه شان ډونګي ورته نه ځي نو بس دغه هم غریب دغسې ونو هغه مولوي صاحب ورته وی دا فلانی چې د فلاني لور ده دا فلانی چې د فلاني لور ده نو هغه وی دا فلانی چې د فلاني لور ده نو مولوي صاحب ورته دا مه وایه نو هغه ورته دا مه وایه نو وی خره دا مه وایه نو هغه ورته خره دا مه وایه نو مولوي صاحب ولا پړق ورکړه نو هغه ولا پړق ورکړه صحیح نو ما ورته ما دا په وینا خبره خو ورته مولوي صاحب کړې وه دا د عمل خبره د خپل اجتهاد وکړه دا پوره مجتهد و نو ده ولا پړق ورکړه مولوي صاحب نو هغه ولا پړق ورکړه بل ګریوان ته لاس واچو نو هغه دا لیونی سړی چې د مضبوط شی نو مولوي صاحب غریب ځمکې ته راخلاص کړ او چې راخلاص کړه د پاسه پې کېناسته نو مولوي صاحب چې نو ساه وباسي نو مولوي صاحب لاس داسې کړل داسې پاسېدو اراده وکړه اوس به بس کو نو هغه لاس چت کړی اوس به بس کو نو کېناستل مولوي صاحب غریب هم بېدمه شو هغه پهلوانو خو بېدمه شو ستړی خو شو خو بېدمه شو صحیح نو چې لږ ساه د دواړو په ځای شو نو هغه ورته استاد وی دا نکاح خو هم سم غویمۍ وي ادفع بالتي هي احسن نوس که هغه ریاکشن اور د ملخ کاره کو تم هغه انداز کاره کې نو بیا خو دغه د نکاح غویمه به جوړ شي الله تعالی بیا خو دعوت په هغه ځای به رکاو شي بل دعوت خو بیا بند شو او ته خو داعی ارسک بلکې جهاد په اسلام کې یا قتال په اسلام کې د اصل کې فتح باب د دعوت ده خو چونکې هغوی ته دعوت ته نه پرېږدي لهذا هغه رکاوټ ته ختمول غواړي چې دا لار مخ په وړاندې ده بلکې تاسو ته یو نکته ووایم ځان سره ولیکئ حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه چې کله حالت وفات کې مرض وفات کې نو سوچ کو چې د امت دا بیړه به څنګه پوری کیږي او چې د امت مخ په وړاندې لاړ شي
دا دین د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دنیا کې خور شي. نو سوچ کو چې دې دپاره به څوک ښیي چې خلیفه شي مانه بعد. نو زما ذهن کې دوه کسان راتل، حضرت عمر، حضرت علی رضی الله تعالی عنهما. او یې څو شپې ورځې په دې سوچ کو چې اوس دا دواړه خو دي بهتر، خو چې دې کې به حضرت علی بهتر وي او حضرت عمر بهتر وي، چې دغه استخلاف وکړم. نو بیا مې خدای په ذهن کې واچوله چې دې موقع سره او دې احوال ظروفو کې به عمر مناسب وي. او الله تعالی مې دې سره ذهن کې دا واچول چې دا دواړه خو ډېر قوي بهادر خلک دی. خو د حضرت علی مزاج دا دی چې دې په لاره سفر کوي او رکاوټ ور مخې راشي، نو دې لومبې د رکاوټ بیړه غر کوي، نو بیا له مخکې قدم اخلي. د دې مزاج دا دی چې لومبې دا رکاوټ ختم کا نو بیا مخ. او د حضرت عمر د هغه حکمت عملی دا دی چې که د رکاوټ نه سایډ ته ځان له لار وباسلی شي، دلته وخت مه ضایع کوه، مخ په وړاندې روان شه. نو یې ما چې امت په وړاندې بوتلل دي، نو د حضرت عمر فیصله مې وکړه. نو دا مې لیکلي تاسو ته نکتې په خلفای راشدین کې. صحیح، ځکه چې مورخینو هم څه ډېر انګا بنګا لیکلي دي، الله دې ورته معافي وکړي که په صالح نیتي لیکلي او که په بد نیتۍ لیکلي، خدای ورته بیا هم معافي وکړي. نو صحیح، نو ځای په ځای عجیبه عجیبه خبرې لیکلي دي، ځای په ځای عجیبه عجیبه خبرې. دې ځای حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې حضرت ابوبکر حضرت عثمان راوغوښته، دا وصیت ورته لیکه. څه ورته لیکه؟ د وصیت الفاظو ته وګورئ. وصیت ورته لیکه وهذا ما ظهر لأبي بكر بن أبي قحافة في وقت يؤمن فيه الكافر ويتوب فيه المسلم. چې ابو بکر دا خبره لیکي یا وایي، او دا وخت هغه د ساختو وخت خو داسې وخت دی چې بیا خو هغه وخت کې فرعون هم چغې والي چې آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین. چې آمنت انه لا اله، وی ما ایمان راوړی دی په دې خبره چې معبود او اله نشته مګر صرف چې بني اسرائیل په ایمان راوړی دی. وانا من المسلمین، او زه د ګردن نهاد خلکو نه یم، الله ته غاړه پستوم. نو درې ځلې ایمان راوړه. آمنتو دا یو ایمان، لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل دا دویم ایمان، وانا من المسلمین. نو الله ورته وی چې آل آنا، نو دې ته مونږ تصویر فنی د قرآن سوای ورته. نو تصویر فنی د قرآن ته به ټون د آواز هم بدل کی. صحیح، او باډي لینګویج ورته مونږ وایو چې د خپل بدن حرکت باندې اوس داسې ورته الله تعالی وی. صحیح شو، څنګه ورته وی؟ یس، آل آنا وقد عصیتا، اوس وقد عصیتا تا خو ډېره د هائی پیک دا غینا فرمانی کړې ده، وکنت من المفسدین. معنا خو دا ده چې ته خو د فساد کوونکو نه وې. نو شیخ صاحب خو په ساده پښتو یې کله کله وایي، الله تعالی ورته چې اوس ته خو د شر نه وې. آل آنا وقد عصیتا وکنت من المفسدین. مولانا روم وی چې بانگ آمد چونکہ کار ایجا رسید، بانگ آمد چونکہ کار ایجا رسید، پائیدار ایسا کہ کار ما رسید. وی چغر آل آواز ورته راغی چې کله معامله دې ځای ته ورسېده. نو ترجمه د هغې خو دا ده چې پایدار اوس پټینګه که په خپل ځای، اوس پټینګه کا، اوس زما کار را ورسېده. شیخ صاحب رحمت الله علیه الله تعالی ورته چې اوس کو نه ټینګه که دله. وی بانگ آمد چونکہ کار ایجا رسید، پائیدار ایسا کہ کار ما رسید. نبار تقدیر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا وی حاضا ما صنحا اوزار آل ابی بکر ابن ابی قحافہ. وی داغ خبر دا چی ابو بکر ابن ابی قحافہ بان منکشف شوی دا فی وقت یومن فیہ الکافر. صوفی دے ہمونگ ورسر جنگ نکو تکا یو شاعر وئی چی یوں بے کچھ اسرار تا آدم جو نکلا خلد سے. دا بازی خبری دا دیر رازدارانی چی یوں بے کچھ اسرار تا آدم جو نکلا خلد سے، دانا گندم کا بہانا ماجرا کچھ اور ہے. اور آخری شعر وئی چی عاشقوں کو زاہدہ اچھا نہیں ہے چیڑ چاڑ. یہ دا ملیانو مسلک وی، یہ دا صوفیانو مسلک وی.
चाशिकों को जायदा अच्छा नहीं है छेड़छाड़, तेरी मंशा और है उनका अकीदा और है। तो बाहर तो दीर हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अगवे ची युमिनु फीही अल काफिर व यतूबु फीही अल मुज़निब। सही अनो नो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दासी अजीब खबर लिकला और हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला इस्तिखलाफ को नो वला तस्तविल हसना वला सय्यअ इदफा बिल्लती हिया अहसन। तद हसन अहसन तवरवान बिशाह ځکه هغه سړی خو باید چې ستا خبرې اورېدلې وې، خو خبره وانه اورېده، رد عمل ظاهر کړه، نو هغه د خرطوب میدان کې ترقي وکړه، نو الله وایي ته د سړیتوب میدان کې ترقي وکړه. داسې عجیبه خبره کوي. هغه سړي څه وکړل؟ د خرطوب میدان. نو ته د خرطوب میدان ته به ټوپ کې که د خپل میدان کې سفر کې، نو ته د سړیتوب میدان کې نو حسن نه ادفع باللتی احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. وعن الحارث الأعور قال مررت على أناس في المسجد يخوضون في الأحاديث فأتيت عليا فأخبرته فسألني أو قد فعلوا فقلت نعم. قال أما أني فسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنها ستكون فتنة. قلنا فما المخرج منها يا رسول الله؟ قال كتاب الله فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعد وهو حبل الله المتين وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق بكثرة الرد وهو الذي إذا سمعته الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به من قال به صدق ومن أخذ به نجا ومن حكم به عدل ومن غسم به فقد هدي إلى صراط مستقيم. رواه الترمذي والدارمي وقال أبو عيسى وفي الحارث مقال صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم.